الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم أو عزة مندو مشرانو همزولو كشران رونو أو دير محترم درنو او قدرمند خواتین اسلام زدر طول اول تاسو طول تا د لفظی ترجمه د رمضان المبارک دی کلاس ته خوش آمدید ویم او د الله نه دعا کوم چې الله تبارک وتعالی دې زمونږ دا کلاس د قران کریم د طول خیرونو او د طول برکتونو نه ډک کړي څنګه چې تاسو په شوق باندې دې قرآن ته حاضرې دا شوق دې الله تبارک وتعالی قبول کی او د دې قرآن ترجمه او د دې چې کوم مفهوم دې د ترجمه الله دې زموږ زړونو ته غوس کی په دې موقع باندې دا د خوشحالۍ خبره ده چې زموږ په دې درس کې د ټولې دنیا نه او د دنیا د ګوټ ګوټ نه چې څومره پښتو باندې پوهېدونکي خلک دې نو هغې شریک دي دا شرکت او دا ناسته او دا وخت دا الله په نسبت باندې ډیر زیات قدرمند دی ډیر زیات بابرکت دی او د قیامت په ورځ به خلکو ته پته ولګي چې زموږ په وختونو کې د ټولو نه زیات قیمتي وخت هغه و چې هغه مونږ د قرآن کریم سره تیر کړی و بیا خصوصا د رمضان المبارک میاشت خو د قرآن میاشت ده شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن الله فرمایي د رمضان میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې قرآن نازل کړی شوی دی یعنی د لوح محفوظ نه چې قرآن کریم نازلې ده بیت العزت ته چې په آسمان دنیا کې کوم دفتر دی د بیت العزت په نوم باندې نو دا د رمضان المبارک په میاشت کې او د شب قدر په شپه باندې الله تبارک وتعالی نازل کړی
نو رمضان المبارک د د قران میاش نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبرئیل هر رمضان راتلو د قران کریم یو پوره دوره به وته کوله دی وجنا زمون په دی رمضان کې چونکه هدف دا دی چې موږ د قران کریم لفظی ترجمه پوره زده کو نن د دی آغاز دی په دې کې به ډېر تشریحات هم نه وي سوا د دې نه چې کوم ځای کې ضمیر راشي د هغې مرجع موږ وښایو چې دا پلانی تراجع دی د دې د یو جملې مطلب بالکل نه واضح کیږي نو موږ باغې کې لږ ونه یو خبره دوه کوو یا یو واقعه چېرته قصه راشي شان نزول کې چې د هغې نه بغیر په هغې آیت باندې یا په آیتونو باندې سړی پوهېدی نه شي نو هغه واقعه مختصره غونې به بیانیږي نوره به دا مکمله لفظي ترجمه وي او د دې اهمیت دا دی چې لفظي ترجمه د قرآن کریم دا بنیاد دی د قرآن د تشریح او د تفسیر دپاره کم څوک چې لفظي ترجمه پوره زده کړي نو دې بیا تفسیر او ترجمه د ته اسانه شي خو د دې سره بل کار هم وشي د قرآن کریم په ترجمه کې او د قرآن کریم په الفاظو کې فکر کول تدبر کول غور کول سوچ کول دا اله کیږي یعنی د تدبر قرآن افلا یتدبرون القرآن قرآن کریم په خپله ویلي دي دا اله کیږي چې ترجمه زدی نو چې موږ ته د الفاظو معنا یادی نو موږ پکې غور کولی شو او کله چې کوم انسان غور شروع کی فکر شروع کی تدبر شروع کی الله تبارک وتعالی د دې قرآن مفهوم او د دې روحاني سمندر دغه زړه ته دماغ ته متوجه کوي نو موږ به لفظي ترجمه زده کوو او مکمله لفظي ترجمه بالکل قرآن کریم نه ځان سره کسو کې خودی شي هغه قرآن کریم کې دی قلم را واخلی بې شکه دا کېدی شي تاسو بیاز والا قرآن کریم ځان دپاره واخلئ چې پای کې لاندې د ترجمې د لیکلو ځای او ترجمه به ښه په قلاره ویلې کیږي نو تاسو لفظي ترجمه د ځان سره لیکلی هم شي او یادول هم شي او د دې فایده دا ده چې چونکه آنلاین ده دا ریکارډډ دی تاسو سره ستاسو په سمارټ فون کې ستاسو په کمپیوټر کې موجود دی نو چې دا درس څنګه ختم شي نو تاسو بیا دوباره کولی شئ په مدرسو کې طالبان چې کله دورې تفسیر کوي نو هغه دوباره اړی نو یو طالب علم چې ښه زده کړي یا نوټس اخیستي نو هغه اړی دلته تاسو ته دا سهولت موجود دی چې دا بیا ریورس کې بیا سره شروع کوي کوم ځای باندې پوه شوي نو یا لیکل نیمګړی شوي دي نو پوره پوره لیکل یې وکړي نو که تاسو کې څوک شوقیانې زنانه او نارینه او هغوی ځان د پاس سره بیاز والا قرآن کریم کی دي نو د دې قرآن پوره ترجمه به دی د خپل ځان سره محفوظ کی او ځان سره به ولیکي چې کوم ځای کې دی غلطیږي یا کمی پاتې شوی دوباره د درس د ختمېدو نه پس بیا دوباره تاسو اورېدی شئ نو دې ته پوره توجه وکړئ پوره وخت ورکړئ خپل بچی هم کینوئ څنګه چې زما په علم کې راغلی ده او ماته بعضی خلکو ویلي دي په مختلفو ځایونو کې په کورونو کې دننه خلکو باقاعده انتظام کړی د خپلو بچو دپاره او د ټول کور والا دپاره نو هغې دا انتظام تاسو وکړئ او دا دوه ګنټې وخت د قرآن کریم د ترجمې دپاره وقف کوي مونږ وخت په مشوره باندې داسې ایښودی دی چې څوک د شپې یخ پاتې شوی نو هغه د سهار اوده کیږي هغه به هم راویښ شوی زنانه که څه کارونه کوي هغه کارونه به هم ختم شوی آرام به هم شوی د ماسپښین د مونځه پورې د یوولسو بجو نه د یوې بجې پورې دا وخت بالکل تاسو سره انشاءالله فری دی او که فری نه وي نو تاسو د قرآن کریم د ترجمې د زده کړې دپاره فری کوي باقاعده د قرآن حق دا دی چې دته دې پوره وخت ورکړی شي زمونږ ترتیب به دی چې مونږ به روزانه د یوولسو بجو نه تر یوې بجې پورې سبق وایو لفظي ترجمه به کوو د جمعې په ورځ به مونږ یوه ګنټه سبق وایو یا سوه ګنټه سبق به وایو دا ځکه چې د جمعې د مونځ تیاری خلک کوي او مشغولی خلک نو دا به یوه ګنټه یا سوه ګنټه هر څومره چې وو خو د یوې ګنټې نه کم به نه یو بیا زیات سوه ګنټې نه زیاتیږي به نه په دې ترتیب باندې به ځو نو د جمعې په ورځ به لکه نن جمعه ده نو نن به زموږ لږ سبق وي نن خو ابتتاح ده آغاز دی لږ به نه یو ترجمه به صحیح کوو چې تاسو دې سره بلد شئ او بل دا چې خپل ډیرو کسانو سره دا شیر کوي او بیا د دې اطلاع خلکو ته ورکوي خلک شامل کوي په دې کې نن ورځ به موږ ځکه سبق هم لږ وایو او سبا نه به انشاءالله پوره دوه ګنټې زموږ سبق وي او جمعې په ورځ به بیا یو ګنټه یا سوه ګنټه سبق وي انشاءالله العزیز دا زموږ چې هر څومره ورځو کې دا مکمل کیږي پنځه ورځو کې یا په ویشت ورځو کې هر څوک چې دا مکمل شوه دا ورځې تاسو بالکل د قرآن کریم لفظي ترجمې ته خاص کوئ او په دې کې به الله تبارک وتعالی زموږ نور کارونه موږ ته آسان کړي او ډېرې خوشحالۍ چې الله د دې قرآن سره تړلې دي هغه به الله تبارک وتعالی موږ ته راکړي شروع کوو په ترجمه باندې سورة الفاتحة دا
سورة المدثر نفس نازل شوی دی او پنځم نمبر دی په اعتبار د نزول سره او د قران کریم په دې مصحف کې لومبنه نمبر دی ځکه قران کریم چې نازلې ده نو لګ لګ نازل شوی او د ضرورت او د وخت د تقاضو مطابق نازل شوی د دې وجه نه د نزول ترتیب بدل دی خدا په مصحف کې چې کوم ترتیب دی زم قران کریم دا هغه ترتیب دی چې د الله په علم کې دا ترتیب وو په لوح محفوظ کې چې قران پروت دی په دې ترتیب پروت دی په بیت العزت کې چې په آسماني دنیا کې پروت دی په دې ترتیب باندې پروت دی همدغه شان په دې مصحف کې زموږ سره دغه سي جمع شوی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه مبارک کې په دې ترتیب باندې جمع شوی وو د دې وجه نه دوه ترتیب په اعتبار د نزول ترتیب بدل دی او په اعتبار د دې مصحف ترتیب بدل دی نو د سورې فاتحه په اعتبار د نزول سره نمبر پنځم دی او په مصحف کې په دې قرآن کریم کې ایک نمبر دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات مهربان او بے حد مهربان دی الحمد ټول صفاتونه د کمال لله خاص د الله د پاره دی رب العالمین چې پالونکې د ټولو مخلوقاتو دی مالک یوم الدین چې هغه واکدار د ورځې د جزا دی ایاک نعبدو خاص تا عبادت کو مونږه و ایاک نستعین او خاص تا نه مدد غواړو مونږه اهدنا او خای مونږ ته الصراط والمستقیم لار نیغه صراط والذین لار د هغې کسانو انعمت چې تا انعام کړی دی علیهم په هغوی باندې غیر المغضوب علیهم چې غصه نه ده شوې په هغوی ولا الضالین او نه هغوی گمراهان دي آمین د دې صورت د ختمېدو نه پس آمین ویل سنت دی ځکه دا دعا ده او د آمین معنی دا ده چې الله هم دغه سې دي شي یعنی زموږ دا دعا قبول کړه سورة البقره دا مدني صورت دی په ترتیب د قران کریم کې دویم نمبر دی او په ترتیب د نزول کې دا و اتیایم نمبر دی د سورې المطففین نه پس نازل شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات مهربان او بے حد مهربان دی الف لام میم حروف مقطعات دی یعنی د یو بل نه کټ کړی شوی دی نو الف جدا حرف دی لام جدا حرف دی میم جدا حرف دی د دې معنی د حروف چونکې نه په یو ژبه کې هم د حرف سمانا نه ای د حروف نه چې کله لفظ جوړ شي په یو خاص ترتیب نو بیا د هغې لفظ معنی دا چونکې جدا جدا حروف دي نو معنی نشته دی مراد یې څه دی نو په مراد باندې مونږ نه پوهیږو الله ته معلوم دی او دا یې دلته بیا را وړي ولی دي چې مراد یې مونږ ته نه دی معلوم دا یو چیلنج و چې عرب هم دغسې حروف یو بل سره یو ځای کړه معنی به وویله الله تبارک وتعالی د چیلنج په طور حروف مقطعات په بعضي صورتونو کې راولېږل چې که تاسو مطلب بیانولی شئ د دې بیان کې نو چا بیان نه کړه شو د دې وجه نه عربو په دې باندې سوال نه وکړه چې دا حروف ولې راغلي دي نو د دې چې کوم ځای حروف مقطعات راځي مونږ به وایو الله عالم دی په مراد د دې حروفو ذالک الکتاب دا هغه کتاب دی لا ریب چې نشته دی څه شک فیه په دې کې هدن دا هدایت دی للمتقین د پاره د متقیانو یعنی د رجوع کوونکو انابت کوونکو د متقیان څوک دي الذین دا هغه کسان دي یؤمنون چې دیو ایمان راوړي بالغیب په نالیدلو سیزونو و یقیمون الصلاة و منز قایمی و مما او د هغه سنا رزقناهم چې ورکړي دي مونږ دیو ته ينفقون خرج کوي والذین او دا متقیان هغه کسان دي یؤمنون چې دیو ایمان راوړي بما په هغه کتاب باندې انزل الیک چې نازل کړی شوی دی تا ته و ما او په هغه کتابونو انزل چې نازل کړی شوی دی من قبل کستان مخکې و بالآخرت او په آخرت باندې یعنی په ورځ وروستۍ باندې هم یوقنون دیو یقین کوي
دا صفتونه چې څوک ولري اولائک دغه کسان موصوب په دې صفتونو علا هدن په هدایت دی مر ربهم د خپل رب د طرفنا یعنی دیو قائم دی په هدایت و اولائک هم دغه کسان هم المفلحون هم دقا کامیاب دی ان الذين يقينا اغا كسان كفروا چې کفر کړی دی چې کافران شوی دی سواء عليهم برابر ده د دیو د پاره په دیو باندې یعنی د دیو د پاره انذرتهم كتيرې دیو ام لم تنذرهم یا کت نه يرې دیو یعنی ستا يرول دیو لره او ستا نه يرول دیو لره برابر دی د دیو د پاره لا يؤمنون ایمان نه راوړي دیو ختم الله مهر لگول دے اللہ علا قلوبهم پزرونو دا دیو باندے وعلا سمعهم او دا دیو پا غوگونو باندے وعلا ابصارهم غشاوة او دا دیو پا سترگو باندے پردیدی ولهم اوشتے دا دیو دا پارا عذاب عظویم عذاب لوی ومن الناس یو بازی دا خلقنا داو د دې نه د منافقانو صفات شروع شو دي تیر شو دوایتونو کې د کافرانو بیان شو د مخکینو پنځو کې د مؤمنانو صفات او دغه حالات بیان شو او بعضی د خلکو نه من هغه څوک دی یقولو چې وایي آمنا مونږ ایمان راوړی دی بالله په الله باندې و بالیوم الاخر او په ورځ وروستۍ باندې و ما هم بمؤمنین او حال دا دی چې نه دي دیو مؤمنان يخادعون الله ديو معامله د دوکي کيدا الله سره والذين ودغه کسانو سره امنو چې مؤمنان دي وما يخدعون خو دوک د شک ولديو الا انفسهم مگر د خپل زانونو سره وما يشعرون او په ديو کې شعور نشته ده باریک بینی یعنی په خبره نه پويږي فی قلوبهم د دیو پزړونو کې مرض بیماری ده مرض ده دا د عناد او د منافقت مرض فزادهم الله نزیات کو الله د دیو د پاره مرضا دغه مرض ده دیو ولهم اوشتره د دیو د پاره عذاب الیم دردناک عذاب بما كانوا یکذبون په سبب د دې چې دیو دروغ وي و اذا قیل لهم او کله چې ویل شي دیو ته دا د دیو لم بنه جهالت بیانېږي کله چې ویل شي دیو ته لا تفسدوا فی الارض تاسو فساد مکه وی پس مکه کې قالو نو دی وی انما نحن مصلحون یقینا مونږ خو اصلاح کوونکو یو جوړ جاړې راوستونکو یو د مؤمنانو د اهل کتاب په منځ کې الله فرمایي الا خبردار انهم بشک دیو هم المفسدون هم دیو فسادیان دی ولیکن لا یشعرون لیکن دیو د دې شعور نه لري په دې نه پویږي و اذا قیل لهم او کله چې ویل شي دیو ته امنو ایمان راوړی کما امن الناس لکه څنګه چې ایمان راوړی دی خلکو د خلکو نه مراد صحابه کرام دی قالو نو دی وی انو امنو آیا مونږ ایمان راوړو کما امن السفهاء لکه څنګه چې ایمان راوړی دی قمقلانو الا خبردار انهم بشک دیو هم السفهاء ام دیو قمقلان دی ولیکن لا یعلمون لیکن دیو نپویگی و اذا لقوا الذین او کله چی دیو ملاوشی داغی کسانو سرا آمنو چی مومنان دی ایمان راوڑے قالو نو دیو ورتوی آمننا مونگ ایمان راوڑے دی و اذا خلو او کله چی دیو جداشی زان لشی الی شیاطینهم دا غی خپلو شیطانانو سره یعنی د خپلو مشرانو سره سرکشو خلقو سره قالو نو دیو آغوی تا وی انا معکم مون خو تاسو سره ملګری یو پاقی دکی او پا رای که هم مشرب ستاسو یو انما نحن مستهزئون بیشک مون خو پا دی مومنانو پوری ٹوکی کون کیو دا سی و توایو چی مونگ ایمان را وڑے دے اللہ فرمائی اللہ یستهزئ بهم الله بس سزا د ټوک ورکی دی ولره د استهزاء نسبت چې کله الله ته وشي مراد داغه سزا ورکوري الله بس سزا د ټوک ورکی دی ولره و یمدهم او مهلت ورکی دی وتا فی طغیانهم د دیو په سر کشی کې یعمهون چې دیو په پریشان متردد او حیرانی اولئک الذین اشتروا الضلاله دا کسان دی چې دیو غوړه کړی د گمراهی بالهدى
په بدله د هدایت کې فمار بحت نو هیڅ ګټه ونه کړله تجارتهم د دیو دی تجارت او سوداګری وما كانوا مهتدين او د دیو هدایت مندون کی مثلهم د دیو مثال یعنی حالت عجیبه د دیو کمثل الذي پشان د اغی کس دی یعنی یا پشان د اغی کسانو استوقد نارا چې بلې کور فلما اضاءت نو کله چې روښانه کو د اور ما حوله د ده ما حول یعنی د ده گیر چاپیر علاقه ذهب الله نو بوتلل الله بنورهم اغه رڼا د دیو وترکهم او پرېښودل دیو فی ظلمات فتیرو کې لا یبصرون چې هیڅ نه ویني سم کاڼه دی دیو بک من چاړاګان دی دیو عمی ړانده دی دیو د وجې د عناد نه فهم لا یرجعون نو دیو حق ته نه راګرځي او کسویبن یا د دیو مثال په شان د تیز باران دی من السماء د اسمان د طرف نه فیه چې وی په دې باران کې ظلمات تیری و رعد او گڑزار و برق او بریخنا یجعلون اصوابعهم گدی دیو خپلی گوتی فی آذانهم پا خپلو غگونو کی من السواعق دا یری دا تندرونونا حضر الموت دا یری دا مرگنا والله او الله پاک محیط احاتک ان کے دے بالکافرین دا کافرانو یکاد البرق قریب ده چې دغه برېښنا یخطفو وتختی ابصوارهم اوچت کې د دیو نه اوچک لینا وتختی د ابصوارهم د دیو نظرونه کلما اضاء نو کله چې رڼا کې دیو ته اضاء رڼا کې لهم دیو ته مشو نو روان شي دیو فيه پاغې کې و اذا اظلم او کله چې تیار کی علیهم په دیو باندې یعنی دغه برېښنا ختم شي قامو نو دیو په ځای ودرېږي ولو شاء الله کچرته د الله خوښوی لذهب نو خامخا بوتللی به و بسمعهم قوت د اورېدو د دیو و ابصوارهم او قوت د لیدو د دیو ان الله یقینا بشکه الله علا کل شیء قدیر په هر څه باندې قدرت والا دی یا ایها الناس اے خلکو اعبدوا ربکم بندگی وکئ د خپل رب الذي اغرب خلقکم چې تاسو پیدا کړی والذین او هغه کسان هم پیدا کړی من قبلکم چې تاسو نه مخکې تیر شوی دي لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو بچ شئ د سنه په دنیا کې د ګناهونو نه بچ شئ نو د الله د عذاب نه په دنیا کې هم بچ شئ او په آخرت کې هم بچ شئ الذي اغزات اغرب جعل لكم تجرز ولي دستاسو دپاره الارض زمکه فراشا فرش والسماء او اسمان جوړ کړی دی بناء چت وانزل نازل کړی دی من السماء د اسمان نا ما انوب یعنی باران فاخرج نورستلی دی به د دی وبو په ذریعہ من الثمرات قسم قسم میوه رزق لكم ستاسو د خوراک د پاره فلا تجعلوا لله نو مگر زوی تاسو د الله د پاره اندادن شریکان اندادن مقابل وانتم تعلمون او تاسو خپویږي وان كنتم في ريب او كترتي تاسو په شک کې مما د هغه کتابنا نزلنا چې نازل کړه د مونږه علی عبدنا په خپل بنده باندې فاتوا بسوره فاتو بسوره صحیح ترجمه چې کوي نو راوړی تاسو یو صورت بعضی ترجمه داسې دي کنه نو تاسو راتلو کوي په یو صورت باندې نو دا په پښتو کې محاوره برابر نه ده نو د دې بعد وجنه چې اتا جاء ذهب و غیره راشي او وسره با راشي دا بسورتین کې چې کومه باده نو د دې معنی راوستل یا راوړلی نو فاتو بسوره من مثله نو راوړی تاسو یو صورت د دې په شان یعنی جوړ کړئ وادعوا شهداءكم او رب لا يخبل مددگاران طول من دون الله سوى دلانا ان كنتم صادقين كچرت تاسو رشتنيي پدې کې چې دا قران د ځان نه جوړ کړي فإن لم تفعلوا نو کچرت تاسو دا کار ونکو ولن تفعلوا او هیڅ کلم نشي کوله فتقوا النار
نو ویریږي د وور نه التي هغه وور وقودها الناس چې خاشاک د هغې خلک دی والحجارتو کاڼي دي اعدت للكافرين او دا تیار شوی دی د کافرانو دپاره وبشر الذين آمنوا او زیری ورکا خوشخبری ورکا هغې کسانو ته چې ایمان یې راوړی دی وعملوا الصالحات او نیک عملونه کړي دي ان لهم چې بېشکه شته دی د دوی دپاره جنات باغونه تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه کلما رزقوا منها نو کلم چې ورکړی شي من دیو ته منها د دغې باغونو نه من ثمرت سمیوه رزقا دپاره د خوراک قالو دیو به ووایي هذا الذي دا خو هغه دی رزقنا چې راکړی شوی و مونږ ته من قبلو د دې نه مخکې و اتو به او ور به کړی شي دیو ته دغه میوې متشابه یعنی په رنګ کې یو شان خوندونه بدل ولهم اشتری د دیو دپاره فیها په دې جنتونو کې ازواج مطهره بیبیانې پاکیزه یعنی خوبصورت او خوبصیرت وهم فیها خالدون او دیو به په دې کې همیشه اوسیږي ان الله بیشک الله لا یستحیی نه پریږدي ان یضرب مثلا ما بیانول د هیڅ یو مثال ګوره یو خو دلته د حیا نسبت چې کله الله ته وشي نو مراد د هغې نه د حیا نتیجه وي نو د حیا نتیجه کار پرېښودلی خلک وایي دا کار مې کول غوښته خو د حیا د وجې نه مې ونه کړو او بل دلته ان راغلی د مزارع سره ان یضربه سره ان نو چې ان د یضربه سره راشي نو دا معنی مصدري جوړوي بیا نو ای یضربه بیانول د یو مثال بل د دې مثلا نه پس ما راغلی دی نو د دې ما څه معنا خپله نشته دی دا د دې مثلا سره لګېدلی دی دا مثلا نکیره ده کامن ناون چې ورته وایي او دا ما د هغې د تاکید دپاره راغلی دی نو د دې معنا به اوس داسې هسې خو که دا ما ورسره نه وی نو معنا به دا وه چې الله نه پرېږدي بیانول د یو مثال لیکن دلته چې ما ورسره راغی نو معنا داسې شوه ان الله یقینا الله لا یستحیی نه پرېږدي ان یضرب مثلا ما بیانول د هیڅ یو مثال تاکید وشو بعودتن هغه ماشی فما فوقها یا پورته د ماشي نه یعنی د ماشي نه وړوکی فاما الذین نو هر چې هغه کسان دي آمنو چې ایمان یې راوړی دی فیعلمون نو هغوی پوهیږي انه الحق من ربهم چې دا مثال حق دی د هغې د رب د طرف نه و اما الذین نو هر چې هغه کسان دي کفرو چې کفر یې کړی دی کافران دي فیقولون نو هغوی وایي ماذا اراد الله څه غوښتي دي الله بهذا مثلا په دې مثال باندې د دې مثال نه الله څه غواړي چې دی بیان کړی دی یضل به گمراه کوي الله په دې سره کثیرن ډیرو لرا و یهدی و هدایت کوي به په دې سره کثیرن ډیرو ته و ما یضل به او نه گمراه کوي په دې باندې الا الفاسقین مگر فاسقان دا گمراه کوي او په هدایت کوي دا ټول درس د انسان خپل دی لیکن دلته یو قاعده زده کوي چې کوم کارونه په دې کائناتو کې د قوانین فطرت مطابق رونما کیږي الله هغې ته خپل فعل وایي نو چې خپل فعل وایي ځکه قانون فطرت هغه جوړ کړی دی دا لکه څنګه چې په سکول کې پرنسپل صاحب طالب علم فیل کی نو خلک نسبت کوي دا پرنسپل صاحب پیل کو حالانکه دې پیل شوی په خپل ای لیکن دا قانون پرنسپل جوړ کړی دی چې د 50% نه چا کمې نمبر یې واغستې هغه به پیل وي د دې وجه نه نسبت هغه ته کیږي چې پرنسپل صاحب پیل کو لیکن پیل شوی دی د خپل عمل په وجه یې نو دلته نسبت الله ته کیږي نور ذمه دار د ګمراهۍ او د هدایت انسان په خپله دی دا فاسقان څوک دي الذين هغه کسان دي ينقضون عهد الله چې دوی ماتوي وعدې د الله من بعد میثاقه پس د کلکوالي د هغې نه ويقطعون او دوی کټ کوي ما امر الله به چې حکم کړی دی الله د هغې ایوس والا دا ګوره ای یضرب بشن ایوس والا د یو ځای کولو چې د کوم رشتې الله د یو ځای کولو حکم کړی دی نو دوی کټ کوي دا د فاسقانو نښه ده ويفسدون في الارض او دریم نه خه فساد کیدو پزمکه کی اولئک هم الخاسرون دغه خلق تاوانیان دی کیف تکفرون بالله څنګه تاسو انکار کوئ د الله نه وکنتم امواتا او حال دا چې تاسو مړوي فاحیاکم نو الله ژوندی کړی
ثم یمیتکم بیا به تاسو مړه کوي ثم یحییکم بیا به م را ژوندي کوي ثم الیه ترجعون بیا به تاسو دغې الله ته واپس کیږئ یعنی هغه د هغه مخې ته به ودرېږئ هو الذی دا الله هغه ذات دی خلق لکم چې پیدا کړي دي ستاسو دپاره ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول ثم استوى الى السماء بیا یې توجه وکړه آسمان طرف ته د استوا سله چې کله الا راشي یعنی په استوا پسې فوراً الا کلمه راشي نو معنا د دې توجه کولی نو بیا یې توجه وکړه آسمان ته فسواهن نو برابر یې کړه دیو سبع سماوات و آسمانونه وهو بكل شيء عليم او دا الله په هر څه باندې عليم دی خبر دی وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة دي زينة دا آدم علیه السلام قصة شروع کیږي او دا آدم علیه السلام قصة دا دي کائنات لومبنۍ قصة ده نو په ابتدا کې دا قصة بیانیږي دا دې لپاره بیانیږي چې انسان ته خپل حقیقت او خپل حیثیت وښودل شي قرآنی قصې په حقیقت کې د ایمان د طویل سفر داستانونه دي او د هغې قصې دي او د هغې روداد دی په قرآن کریم کې د دعوت دین ډېره اوږده سلسله دلته شامله ده چې نسلن بعد نسلن ټول امت ته غره رسېدلې ده د دې یو طرف ته خو د دې قصو مقصود دا دی چې د هغې بزرګو هستو د انبیاو د صالحینو ایمانی کیفیت په مخې ته کېښودی شي او بله خبره دا ده چې د الله سره د دې هستو تعلق څنګه او موږ له څنګه تعلق پکار دی دا ړومبنۍ قصه د آدم علیه السلام و اذ قال ربک ویاد کا هغه وخت چې ویلي ستا رب للملائکه فرشتو ته انی جاعل چې بېشکه زه ګرځونکی یم پیدا کوونکی یم فی الارض په ځمکه کې خلیفه نائب دا وینا صرف د اطلاع دپاره وه دا د مشورې دپاره نه وه قالو دیوی اتجعلو آیت پیدا کې فیها په دې ځمکه کې من هغه څوک یفسدو فیها چې فساد بکی په دې ځمکه کې ویسفک الدماء او تویوی به وینې ونحن نسبح بحمدک او موږ تسبیح بیانو ستا د صفت سره ونقدس لک او پاکی بیانو ستا یعنی دینا مراد تسبیح عملی تسبیح قولی او نقدس رک تسبیح قلبی پس رک یا عقیده ستا د وحدانیت ساتو قال نو الله ورته وی دا حاکمانه جواب قرآن کریم کې کله حاکمانه جواب الله ورکی کله حکیمانه جواب ورکی حاکمانه جواب د بادشاه فرمان دی بس دقه سیدا حکیمانه جواب چې الله موږ په خبره باندې پوهم کی قال نو ویل الله انی اعلم یقینا زه پوهیږم ما په هغه څه باندې لا تعلمون چې تاسو پرې نه پوهیږئ او بیا وعلم آدم الاسماء كلها او وی خودل دلته اوس حاکمانه جواب نه پس حکیمانه جواب هم الله ورکی او وی خودل آدم ته الاسماء كلها نمونه ټول د هر شي ثم عرضهم دا نمونه ورته وښودل په حقیقت کې دا د علم الاشیاء او د شیزونو د حقیقت علم و ډېر لوی علم یعنی پوره علم الله ورکو یو شی څه شی دی حقیقت یې څه دی او د استعمال چل یې څه دی دا ټولو ته وښودل ثم عرضهم بیا پیش کړل دا نمونه علی الملائکه فرشتو ته فقال نو الله ورته وی انبئونی ما ته خبر راکئ باسماء هؤلاء د دې ټولو څیزونو نمونه راته اوس ووایئ ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی په خپله خبره کې قالو دی وی سبحانک پاکیت یا سمر پاکیت لا علم لنا نشته دی څه علم مونږ ته الا ما مگر هغه څه علمتنا چې تا مونږ ته راکړی دی ښودلی دی تا انک انت العلیم الحکیم یقینا انت علیم او حکمت والے قال نو الله تبارک وتعالی بیا فرمایل آدم علیہ السلام ته یا آدم اے آدم انبئهم باسمائهم خبر ورکړه دیو ته د ټولو سوزونو د نمونو فلما انبأهم آدم علیہ السلام کې خو الله صلاحیت هم دغه ښودو دا سچ ټولو ټول مکمل یې واورول د دې مخې ته فلما انبأهم نو کله چې هغه خبر ورکړو دیو ته باسمائهم په نومونو د دغه څیزونو قال نو الله فرمایل الم اقول لکم آیا ما نه ویلي تاسو ته انی اعلم چې زه پوهیږم غیب السماوات په پټو څیزونو د اسمانونو والارض او د ځمکې و اعلم زه پوهیږم ما تبدون کم څه چې تاسو ښکاره کوئ و ما کنتم تکتمون او څه چې تاسو پټول
وإذ قلنا أو یاد کا وقت ویلی مونگا للملائکة فرشتو تا اسجدو لآدم سجدو کی آدم تا لآدم یعنی الى آدم فسجدو نو دیو طولو سجدو وکڑا إلا إبلیس مگر إبلیس ونکڑا أبا إنكار وكو واستكبر وتكبر وكو وكان من الكافرين أو ده ده كافرانو نا يعني ده ده مخينا كافر را روانو نسوك چه وكي ده ده پرشتو استازو أو ده ده سلو عالم و ده وغو ده طول خبري غلطي دي وقلنا يا آدم أول منغا اي آدم اسكن اسيغا انتت وزوجك أو استابي بي الجنة پا جنت كي وكلا أو خريتا سدوانا منها د دې جنت نه رغدن رغدن معنا پراخه حيث شئتما د کوم ځای نه چې خوښی یعنی چې څه خورئ او د کوم ځای نه خورئ ولا تقربا او نه به نږدې کیږئ هذه شجره ته دې ونې ته د دې ونې ته به نه نږدې کیږي مطلب د دې نه به خورئ نه فتکونا من الظالمین نو تاسو به شئ د ظالمانو نه یعنی ظالمان به جوړ شئ د خپل ځان سره فأزلهم الشيطان نوخوي ولدي ولر شيطان عنها دا عنها دا عن بمعنى دا لام تعليل باني دي دا دي وني پا وجا لأجل الشجرة دا دي وني پا وجا اوخوي ول دا دي وني دا وجنا فأخرجهما نراوي وستل دا دوانا مما دا غزينا كانا چو دا دوانا فيه پاغي كي او چكلا ديو دا كارو كون وقلنا امونغوي اهبتو كس شيء بعضكم لبعض عدو ستاسو بعض بد بعض د پار دشمنانی ولکم او ستاسو د پار شته فی الارض پزمک کی مستقر زید قرار زید او سیدو ومتاع او سامان الی حین تر یو وخت پوره مراد دینه د مرگ وخت دی او د قیامت رات للی فتلقى ادم نو یذکر لی ادم علی السلام من ربه د خپل ربنا کلمات س کلمات اگر کلمات دو چې وروسته قرآن کریم بیان کړي دي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فتاب عليه نو الله د دې توبه قبول کړه انه هو التواب الرحيم یقینا د الله توبه قبولونکی او مهربان دی قلنا مونږ وی اهبطوا كل شيء مخکې خو به تورې سزا وکړه هغه توبه وویسته سزا معاف شوه الله توبه قبول کړه اوس به تورې خلیفه د کوم مقصد د پاره چې الله آدم علیه السلام پیدا کړو دا هغه مقصد د پاره روان دی نو مونږ وی كل شيء به تو د دې ځنه لاړ شي منها د دې جنت نه جميعا ټول فإما يأتينكم مني هدى نو کوم چې راشي تاسو ته زما د طرف نه هدایت فمن تبع هدايا نو چاچه تابداری وکړه د هدایت زما فلا خوف عليهم نو نبوي سيره په دیو باندې ولا هم يحزنون او نبه دیو غمجني والذين كفروا او هغه کسان چې کفر کړي دي وکذبوا باياتنا او تکذیب کړي زم د آیاتونو ان زم آیاتونه دروغجن ګڼلې دي اولئك اصحاب النار دقا ورولدي هم فيها خالدون دیو په دې ور کې هميشه هميشه د پاره اوسيږي دا ننم دومره کافي دي سبا نه ان شاء الله پوره 2 غنټه مو سبق وایو او بیا د جمعې پورز به 1 غنټه یا 2 غنټه ان شاء الله العزيز نن چې څومره تاسو ترجمه زده کړه دا بار بار واړوي بار بار دا لک سبق دنو بار بار زده کړي چې د وړمبې ورځې نم زده کول شروع کړو ان شاء الله تر اخره پورې به په هغه عادت باندې تاسو روان دي خلکو ته د دې بالکل اطلاع ورکوي خلکو ته ووایي شریک کوي چې د قرآن ترجمه زده کوي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اي الله زمونږ دا شروع دا آغاز قبول کا د دې آغاز اجرونه موږ لراکا رب ذو الجلال سمره خلق چنن پر درس کی شریک دی واړ دی لوی دی بچی بچیانه ناری نه زنانا د ټولو حاجتونو پوره کا او غټ حاجت زمونږ دا دی چې دا چې کوم ترجمه موږ زده کو دارا تر زده کا په دې را عمل راکا د دې قران مطابق زمونږ ژوند جوړ کا دا چې موږ کوم ټوله دنیا د کوم مشکل او مصیبت سره مخامخ در رب ذو الجلال دا مصیبت هم زمونږ لری کا دا تکلیفونه ټول لری کا په دې ازمایښونو کې موږ کامیاب کا
زمون د ګناهونو نه حفاظت وکړه رب ذل جلاله، او دا د قران ترجمه په باندې په خیر او عافیت سره مکمل کا، دا را تر ایز دک دا زمون ژوند تر نن باسه، دا قران زمون د ژوند بهار اوس پر لې او ګرځوه رب ذل جلاله، چې څومره خوشاله ته قران ولو تورکه، څومره اطمینان ته قران ولو تورکه، د ټولو شاګردانو ته، د ټولو شرکاو ته، چې څومره رب ذل جلاله غټولې خوشاله، هغه رحمتونه او هغه برکتونه زمون په نصیب کې کا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.